زما د زړه د خوږېدو رازونه ملټوه، اور به در پورې شي آشنا، اورونه ملټوه. زما د زړه د خوږېدو رازونه ملټوه، اور به در پورې شي آشنا، اورونه ملټوه. د خپلو سترګو د ظلمونو به دې کرکه وشي، مه کوه ما. زما د زړه زخمونه ملټوه، زما بې سره شوګیرې در پورې وننخلي. زما په سترګو کې زما خوبونه ملټوه، زما بې سره شوګیرې در پورې وننخلي. زما په سترګو کې زما خوبونه ملټوه، ارمانه مه کوه. د ښکلو زړونه ډېر خیرن دي، ښکلو ته ګوره خو د ښکلو زړونه ملټوه، ارمانه مه کوه. د ښکلو زړونه ډېر خیرن دي، ښکلو ته ګوره خو د ښکلو زړونه ملټوه. په دې سرونو کې به سر وخوري د عقل رڼا، په دې سرونو کې به سر وخوري د عقل رڼا. دا د وخمونو د تیارو غارونه ملټوه. مینې رښتیا مه وایه، مه کوه ستومانه به شي. ځان له زما غوندې په زور غمونه ملټوه. مینې رښتیا مه وایه، مه کوه ستومانه به شي. ځان له زما غوندې په زور غمونه ملټوه. په دې کوڅو کې د الفت بادونه نالوځي، ساویره دلته د الفت رنګونه ملټوه.